د نړۍ له راویښېدو مخکې په آرامه فضا کې د انتظار احساس دغه احساس سره هر لوبغاړی اشنا دی. د سکون او هیجان هغه ګډ احساس چې د یوې نوې ورځې له پیله د سیالۍ په ډګر کې درپیښېږي. دا د نورعلي ځدران د کرکټ د سفر کیسه ده. د یو میلاد او یوې لوبډلې لپاره د خواري او زړورتیا ډک سفر. د کرکټ شروع کېدل کیسه خو ډېره اوږده ده، خو په لنډه به راختمه کړم چې مخکې زه فوټبالر وم. چې کله مکتب دوران کې ما تر زمانو به کرکټ کوو، یوه ورځ دی کرکټ کوو زم ورغلم. د تفریح ټایم و، نو چې کله هلته ما بیټنګ شروع کړو نو په مخه بیټنګ وکړو. بیا مکتب کې یو داسې شو چې مطلب هر چا به دخه کرکټر دخه کرکټر دی، نو هغه شی ما ته لږ ذرا سې تشویقی کړم، لږ خوند یې راکړو. د کابل د خاورینو کوڅو تر نړیوالو ډګرونو د دغه اتل سفر د مقاومت، استقامت او قربانیو ډک و، او نن یې بالاخره دغه سفر پای ته ورسېد. سرلنګه دپاره چې کله سکواډ جوړ دی ما نوم کې راغی. زه شکر دی الحمدلله، الله نه شکر ادا کړو. زه ټیسټ سکواډ کې راغلم او دغه نه مخکې ما دا ځان سره هغه کړی و چې که اول میچ وي که سلام میچ وي، چې کوم میچ کې زر رنز ونه کړم اما به آخرینی ټیسټ میچ وي. ما سرلنګ خلاف چې کله اولنی میچ وکړو تقریبا کوم یو دېرشو کسو وکړو، بلکې اوه څلوېښت او که په آکې مې رنز نه وای کړی هملته مې استعفا کولی ټیسټ کرکټ نه، د عمومي کرکټ نه. او د ایرلینډ خلاف مې چې کله رنز ونه کړو، مطلب ما چا سره دغه نه مخکې ډسکس هم وکړی. یو د ابراهیم ته مې ویلي وو، هغه هم او ابراهیم ته مې صرف ډېر مخکې نه ویلي، هغه وایي چې څنګه ته خوښې ته خپله ښه پوهېږي خپل کرکټ دی. نو هغه ورځ زه کله مطلب د سرلنګ خلاف چې موږ درېیمه ورځ وه د هغه خلاف دی وبخې د ایرلینډ خلاف، ما شمت ته وویل ته چې ما آخري میچ دی، بس ما دا م آخري اننګز و د افغانستان دپاره. د خپل زما په نظر باندې څومره ټیلنټ د کې و، د خپل ځان په خپل وخت کې ونه پیژانده. مختلف انجریز د ته راغلل، که انجریز به نه و نو په دماغ کې به د یو شی پروت و خامخا. که زما په نظر باندې که د هغه خپل فټنس او هر برقرار ساتلی و د افغانستان لپاره به ډېر زیاتې لاسته راوړنې د راوړې افغانستان لپاره. کم شاټونه چې نورعلي ځدران سره ول زم په ایشیا کې هیچا سره هم نه ول، دومره کلاسیک ډرایو د سره ول، کومه پنچ د سره ول. او ټریمندس شاټ، هیز جاست پولډ هیز لینګ بیک. آی ام انجویینګ واچینګ دیس بیکاز دیس از ان انهیبیټد سټروک پلے. نورعلیز هیټ هیز ثرد باونډری. ګود شاټ. Noor Ali is enjoying himself here, getting wicks from Praveen Kumar. Start with this for the man, 14 from 12 balls to Noor Ali. He's played some nice shots too. Забываем, че Noor Ali ډیر سکړی دی افغانستان د کرکټ لپاره. ډیر زحمت یو باسلای، ډیر ښه کرکټ یې کړی. او خاص کر دما لپاره د دې څومره خواري مهنت زحمت دما سره وباسلای، دما په کرکټ ژوند کې بل چا دومره زحمت ما سره نه دی وباسل لکه څومره چې نور علي دما سره خپل کومک او همکاري کړي. د نوموړي د کرکټ د سفر یوه تاریخي کارنامه هغه شیبه وه کله چې یې د نړۍ د یوې پیاوړي لوبډلې هندوستان پر وړاندې په نړیوال جام کې د لومړني افغان لوبغاړي په توګه 50 ثبت کړه. That's 50 for him. Noor Ali has played a great knock here. Afghanistan were under a lot of pressure, but he has aggressively managed things. And what a knock. او زه په خیر کې د کرکټ بورډ مخکنی مشرانو نه او د سینیئر د ملي ټیم لوبغاړو نه ډېره مننه وکم چې مطلب کرکټ په پرمختګ کې ډېر څه کړي دي. لکه زه چا وخت را یاد کړم دی چې موږ به چمن وزیری کې په ګردو کې کرکټ کوو، موږ به چا پرېښولم نه. چې کله به موږ میچ مطلب خلکو په میدان کې راتله، چا به موږ داسې دغه د سپورټسمین د کرکټ به چې و داسې د سپورټس په سترګه به هم نه ورته کتل. نو د هیڅ نه یې نن نړیوال او فل ممبرشپ ته را رسولی دی او
دی افغانستان دی عوام نم دی افغانستان دی خلق نم دا تقاضا ده چې خپل ټیم خپل لوبغاړي همیشه تشویق کی. نورعلي ډیر آرام و په خپل د کرکټ کیریر کې په سفرو کې همیشه به د کرکټ باندې فکر زیات و سوچ به ډیر زیات کوو د میچ باره کې راتلونکي د پریکټس باره کې به ډیر زیات کوشش کوو چې ښه تمرین وکړمه. نو ډیر داسې شیان د کې ول چې هغه د موږ لپاره د زده کړې د کرکټ پر مخته تګ کې موږ خاص کر شخصا سیدای ماکات نو ډیر سم تر زده کړي دي. نو خپل وخت کې نورعلي د کرکټ په سفرونو کې چې موږ سره به و نو ډیر آرام او ډیر بافکره غوندې یعنی همیشه به کرکټ کې فکر وم. او هر هغه ځوانان چې مطلب یا په ملي ټیم کې دي یا ملي ټیم ته راځي یا په نسکلنۍ کې دي د افغانستان په کورنۍ کرکټ کې دي هغه ته بل دا درخواست دی چې دوی سوشل میډیا د شیان نه ډېر لرې وګرځي که هغه ټویټر وي که هغه فیسبوک وي که هغه ټک ټاک وي که هغه هر بالا یې او څومره دغه نه دې لرې وګرځي دوی به دومره دې کرکټ ته سوچ فکر وي بجای د دغې چې دوی دا سوچ کوي چې اوه دا خلک به څه وایي پلانکی به څه وایي دا به څه وایي دا به څه وایي دا به څه وایي. نورعلي ډېر ډېره مننه د سروس نه دی او د فرینډ درته لا ډېرې کمیګانې غواړم. په همدې اساس راځي چې د افغانستان د کرکټ د مینوالو په توګه هغه د بریا لحظې را په زړه کړو چې د زحمتونو په پایله کې مو ترلاسه کړي. د افغان اتلانو د کارنامو څخه مثبته انرژي واخلو او په راتلونکي کې د افغانستان د کرکټ ملاتړ لپاره یو موټی شو.